دا د شبرغان ښار پل خراسان د هغلویلاره چې هر ورځ په سلګونه سوداګریز موټر د قینی بندر لاري پر تګراته کوي. د غلویلار د افغانستان شمالي ولایتونه له منځنۍ اسیا سره نښلوي، خو اوس د غلار د نظام الدین قیصاري د پلویانو له لوري د سوداګریزو موټرو پر مخ تړل شوي او د تګراتګ اجازه نه ورکوي. دینامی مسیرا رفت آمد داریم، موتروان است، اینمی سه روز میشه دینامی جا اینمی را مسدود است. ما میخواهیم اینمی دریورا میخواهیم یا نه؟ میخواهیم که این مسیر وا شود. دا یوازې د شبرغان میمنی لوی لار نه ده چې د ترافیکو پر مخ تړلې ده، بلکې د شبرغان مزار او سریپول لارې هم د غټو باروړونکو موټرو پر مخ تړلې دي. اما تر یک نفر بود نظام قیصار که بسته بند ها و اما تر سیل دمشه گشتانده شده بود. این را می برد دولت دا کابل. از همه خاطر ملت ولایت جوزجان تصمیم گرفت تاگی است که چیز مال تجار باشه، چیز راحت دولت که که از همه سرک فاریاب و کابل و جوزجان که اقل بر میکنن این مطر را بسته جاده را قید میکنیم سر سرک و مردم ریخت تاگی است. د تیر چهارشنبه په ورځ مظاهره کوونکو د فاریاب دولتي دفترونه او موټر وسوځول او د نظام الدین قیصاري د خوشي کولو غوښتونکي شول. قیصاري د جنرال عبدالرشید دوستم یو وفادار قومندان وو. تیره اونۍ وروسته له هغې ونیول شو چې په یو امنیتي جلسه کې یې د ادعاو له مخې څو تنه په مرګ وګواښل. افغان دولت وایي چې قیصاري لویې څارنوالۍ ته معرفي شوی دی.